السلام علیکم گرانو کتن کو ز نازی اقبال بلکہ نازی اقبال نا ہاغ موریم چی دکم مور سارا زیادہ شوے دے او ظلم شوے دے زما طبیعتو سم دیر زیاد خراب دے زما بی پی ڈاون کی گی زبیا پخپل ہوش کے نئے ما پخپل استر کو ہر سلی دلی دی ہر سمی قتلی دی کتن کو دہاغ مور نتا پوسو کئی ماں نہ تو پوچھ سکے چلو ماں پزل سے تیری گی ہر مور دا خپل بچی ڈیر حفاظت کئی ہر مور دا غواڑی زما زما بچے دی دیندار لویشی او قرآن سبق دی ہوئی پنزا وقت منز دیو کہ ٹھیک دزا فن کاریم زو دا فن کوم خوز پنزا وقت منز الحمدللہ پخپلم کوم پخپل بچو ہم کوم پخپل بچو میں دا قرآن پاک ختمون ہم کردی دی حفاظ تمیم کے نوالی دی دا مور چی سا حق دے آغاز آدا کوم زبار لالا جواب برکوم دا تا پوز با زمان اللہ کئی زمان دا بچو دا تربیت مینا والو تا سما سر ادری گئی پا دی خبر کی او دا خبر رشتیا دا دا سو رزی زمان تبیت دیر زیاد خرابو ولی چی ما دا حادثہ نشو برداشت کولی زما بچی زما صرف دو لونہ دی او دا زما نا دا ہر پختون لونہ دی دا ہر مسلمان لونہ دی ز پیسیت دنا زیک بال نا پیسیت دیوی مور زتا ستا دا خبر کوم چیز خو نا برداشت کوم دا ظلم زما نم دی خراب شی زما شہرت دی ختم شی زن غوارم چی زما دا بچو سر دا ظلم شو دا دی ددی سزا زغواڑم چې دا دی الک ته میلو شي سکه زما رور نه چې زما پلار مې زما زوی مې کنه ما به بغیر سزا نه نه پرې خودو زغواڑم چې د حکومت په سریه د ته سزا میلو شي میډیا ز ډیره شکریا دا کوم ټول ماتا زما خاون ته ټلیفون نه کوي خاص کر سوشل میډیا باندې دا خبر چلیږي او ټول هم دا خبر کوي چې دا ډیر ظلم شوی دی ډیر زیاتې شوی دی دا واجب القتل دی کمورس چې ما په خپل سترګو دا لک ولیدو زما سکه دا بای بابا را وړې ور نو زه هغه خبر زه تاسو ته ویل نه غواړم زما په خوله نه راځي چې زه هغه خبرې تاسو ته وکړم چې ما خپل سکه رور په کم حالات د خپلې وړې اتو کال ډور سره لیدلی دی سکه رور زما دا بای بابا را وړې ور صرف تاسو ته دا ویم چې زما سکه مور زما بئی زما په خوله یقین نه کوي زه خپلې مور له کور ته لاړم چې امی زه ته په قرآن پاک باندې لاس ایږدم ما په خپلو سترګو دا خپل رور ولیدو زما مور اوس هم یقین نه کوي ما ته وایي چې زما وینه ګندن نه شي کېدی ته دروغ وایې زما د ماشومانو میډیکل ټیسټونه شوي دي حکومت چې څه پراسس دی هغوی لګیا دي هغه کوي هغه پازیټیو راغلی دی زما د دواړو ماشومانو د حکومت چې څه پراسس دی هغه هغه کوي لګیا دي او ګرانو کتونکو چې څوک د الله بنده ځان ګڼي څوک د محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم امت ځان ګڼي هغوی دي دپاره د الله او دپاره د حق آواز اوچت کی ما سره دی ودریږي په دې خبره کې زه نه د خپل نوم پروا کوم نه د شهرت زه د خپل وړو لونو انصاف غواړم چې زما وړو ماشومانو ته انصاف میلاو شي چې سبا زما لونه غټي شي چې داسې ونه وایي چې مور یې تا موږ دپاره د انصاف آواز نه وکړی داسې مور به تاسو نه یې کتلې چې د یوې لور په قسم په قرآن یقین نه کوي او د هغه زوی په سر ولاړه ده چې هغې د هغې صرف د دو پیسو لالچ دپاره چې دا زوی به زما ماله پیسې ګټي زه اوس پورې خپلې مور له پیسې هر یو څیز ورکوم خو زما مور نه مني په نن سبا وخت کې چې په رور او په پلار باندې اعتبار ونه کړي نو په چا باندې به کې زه دا وایم چې دا د قیامت نشانیانې دي قیامت دی دا زه دا خبره نه شم برداشت کولی تاسو ته زما دا اپیل دی چې ټول ما سره ودرېږي په دې خبره او زه صرف دې خبرې ته اشاره یم زما مور وایي چې ډی این اے ټیسټ نو زه د خپلې مور دا ارمان هم پوره کوم د بچپن نه والا اوسه پورې ما د خپل مور پلار هر خواهش پوره کړی دی هر سخت هر تکلیف ما تیر کړی دی خو دا تکلیف زه نه شم برداشت کولی او نه یې پټولی شم
کتن کو صرف دے ٹیسٹ پر مونگا ایسار یو چی دا ٹیسٹ راشی نو زبا پریس کانفرنس بم کوما او زبا ستاسو مخا مخرازم بیا با انصاف برا لاکی او لاندی با تاسو بس نور زہیس نوے.